دا ظالم ظلم غوري ترې اوټه م پوری ویخه ظلم دا ترې اوټه م پوری چلی ظالم وګوري خيري سر لاندې ختوي او سر به پخاورو کې پروت وي او غوري الله پاک جل شانه وب د دنیا یو دل انتقام خليده دي ظالم نه چا چې ظلم کړي درو دنیا کې منګ چې خپل علاقه کې وګورو چا چې ظلمونه کړې دی هغه نتیجه ملاو شویده د ظالم ظلم علماء کرام فرمایي دنیا کې د کفر حکومت چلی خدای ظلم حکومت نه چلی ګوره څوک چې ظلم کوي کنه ظالم یو صورتو پاره بسو شایوي درز دروزی وی هاي ہوئی وی اخیری کی چگور قسم نہ چمڑ شی بے ہو تو وی خدا نہ لارو یقین سر ویم نہ دا دا دنیا کی دا ظلم سزا رسی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی من تواد علی اللہ رفعہ اللہ. چا چا دا اللہ پاک جل دا پارا عاجزی اختیار کا اللہ پاک جل جلالہ بدا انسان اوچتو مرتبو تورسوی و من تکبر وضعہ اللہ چا چ تکبر کو دب الله پاک جل جلاله اسفل السافلين تورسوی داس زیته به ورسوی چ متکبران ا دې وجنه جہنم کې باکثر متکبران پراتی وی جنت کې اکثر وګړي باندې نبی کریم صل الله عليه وسلم مبارک فرمای ما جنت ولیدلو اکثره پکې غریبانانو او جهنم مې ولیدلو اکثره پکې خزي پرتي وي اکثر زنانہ هغه جهنم کې بوي داواله یو خدا چې دې د خاوندانو نه شکروي خزي دا خواندانو سخت نه شکروي د مرار سبواله راوړي او یو ورځ بدا سره شي به بنا شکرې کوي نبي کریم صل الله عليه وسلم مبارک فرمایي یدي وجنا ما په جهنم کې ډېر خزي ولیدل چې په جهنم کې پروت وي او به او تامر فرمایلوخه چې ګورې تاسو غواړی چې جهنم نه بچشو نو صدقات کوي صدقه کوي دا صدقوں و پو جباندے وہ با دا جہنم نہ اللہ پاک جل جلالہ تاسو بچ کی نو لہذا د ظلم حکومت گرے اس کے لیے نہ چلی اور د ظالم نہ اللہ پاک جل جلالہ گرے دنیا کی بدلا خلی